بسم الله الرحمن الرحیم درنو لیدونکو په سلامونو او نیکو هیلو مو هر کلی کوم پام مو راګرځوم د دې مهال خبرونو ته په سر کې د څو مهمو خبرونو سرچکی له افغانستان سره د بشري مرستو لپاره د شپږ سوه میلیونو ډالرو د مرستې غوښتنه فعلا خوارای ما همشیرای ما زن ما بچه ما در یک دشت در یک پارکی که اونجا صدها نفر از دیگه جای مختلف میاد اینجا لا طالب رهبران او سیاستوالو سره د قطر د بهرنی چارو وزیر لیده کاته تحولات سیاسی وضعیت پاره باندې نړیوال سره د اسلامي امارت سره د افغانستان هغه چې حکومت پالیسي ده او د اوس هغه کار کو ساتل دغه موضوعات مجموع کې دغه ټول هغه موضوعات چې بحثونه شوي د کابل له نړیوال هوایي ډګره د بهرنیو الوتنو پیل د شمالي کوریا د مزایلو ازمویلو ته د امریکا غبرګون او د افغانستان د کنګل شویو پیسو د ازادولو غوښتنه دا هم بشپړ خبرونه از عبدالصبور روفیم په جنیوا کې د ملګرو ملتونو په مشرۍ د افغانستان لپاره د مالي مرستو راټولولو نړیوال کنفرانس جوړ شو ملګري ملتونه له مرستندویه هیوادونو غواړي چې له افغانستان سره د بشري مرستو لپاره شپږ سوه میلیونه ډالر مرسته راغونډه کړي ملګري ملتونه د افغانستان لپاره وایي چې په افغانستان کې د بشري وضعیت د اندېښنې وړ دی او د کرونا وبا وچکالي او جګړو د افغانانو ژوند له سخت کړاو سره مخ کړی دی سلګونه کورنۍ کابل ته د جګړې له امله را بېځایه شوي او ژوند یې سخت په کړاو تیریږي که څه هم اوس جګړې پای موندلی خو دا کډوال وایي چې ټول شته یې له لاسه ورکړي او له اقتصادي ستونزو سره مخامخ دي ملګري ملتونه روان وضعیت د سختې اندېښنې وړ ګڼي او خبرداری ورکوي چې بشري ناورین په لاره دی فعلا خوارای ما همشیرای ما زن ما بچه ما در یک دشت در یک پارکی که اونجا صدها نفر از دیگه جای مختلف میاد اینجا دولت گرفت شکست خورد دیگه طالب گرفت ولی مبارک لباشی میگه خوب شده مطالبه که گرفت مقصد به غریب و غربا خلش حکومت کنه ملګری ملتونه وایي چې د افغانستان اتلس میلیونه وګړي بیړنیو بشري مرستو ته اړ دي د ملګرو ملتونو امنیت شورا له مرستندویه هیوادونو غوښتي چې لږ تر لږه شپږ سوه میلیونه ډالره افغانستان سره د بشري مرستو لپاره راغونډ کړي سازمان ملل دیگه نه مسلمانو را کومک کنه یک چیزی به در و خانهش ببره و جایش برسانه جایشان امنیت شوه برقرار برشان شوه تو بدبختی تا کی دی خاک خو کنه بسیار زیاد خواهش میکنم از دولت امارات اسلامی و این مردم رسیدگی شوه کلگی مردم بیچاره شده د تیر حکومت له سقوط او د محمد اشرف غنی له تیښتې وروسته زرګونه افغانان په کور دننه بې ځایه او یو شمیر ګاونډیو هیوادونو ته کډوال شول زرګونه افغانان پاکستان ته د اوښتو په هڅه کې سپین بولدک کې په شپو شپو پراته دي پاکستان وایي چې په افغانستان کې د حکومت تر غښتلي کېدو مخکې دې کسانو ته د ورتګ اجازه نه ورکوي اور همه توقع رکھنی چاہیے کہ طالبان بھی موږ تمه لرو چې طالبان به ګام په ګام له نړۍ سره مخکې ولاړ شي موږ اوس زرګونه افغان کډوال لرو موږ په افغانستان کې د حکومت تر غښتلي کېدو پورې په دې هکله پرېکړه نشو کولی میلیونونه افغانان سمدلاسه خوړو درملو د څښاک پاکو اوبو او سرسیوري ته اړتیا لري ملګري ملتونه له مرستندویه هیوادونو غواړي چې د روان کال تر پایه د یولسو میلیونو افغانانو سره د مرستې لپاره خپلې مرستې راغونډې کړي کابل ته د قطر د بهرنیو چارو وزیر د سفر له موخو څخه یوه په افغانستان کې د ټول شموله حکومت جوړښت بلل شوی الجزیره تلویزیون ته با خبره سرچینو ویلي چې د قطر د بهرنیو چارو وزیر د افغانستان له لومړي وزیر عبدالله عبدالله او حامد کرزي سره په افغانستان کې د ټول شموله حکومت په جوړښت خبرې کړې دي د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی ویلي چې
په دې لیدنه کې د کابل د هوایي ډګر د فعالیت په عادي کېدو او له افغانستان سره په بشري مرستو هم خبرې وشوې. د طالبانو د سیاسي دفتر مرکز د قطر هیواد په پلازمینه دوحه کې دی. د قطر د بهرنیو چارو وزیر لومړی بهرنی ډیپلومات دی چې کابل ته راځي. د افغانستان له لومړي وزیر او یو شمېر افغان سیاستوالو سره په افغانستان کې د ټول شموله حکومت په جوړښت خبرې کړي دي. د تحولاتو سیاسي وضعیت په اړه باندې نړیوال سره د اسلامي امارت د افغانستان هغه چې کومه پالیسي ده او د اوسنیو اړیکو ساتل دغه موضوعات مجموع کې دغه ټول هغه موضوعات چې بحثونه پرې وشو. د قطر د بهرنیو چارو وزیر په جلا توګه له عبدالله عبدالله او پخواني ولسمشر حامد کرزي سره هم لیدلی دي. عبدالله وایي چې ده او حامد کرزي د قطر د بهرنیو چارو له وزیر سره د افغانستان په مسایلو او ټول شموله حکومت په جوړښت خبرې کړي دي. نړیوالو سره هم موږ په تفاهم لګیا یو. انشاءالله چې موږ داسې یو حد ته به نه رسیږو چې یا د نړیوال له لورې دلته بندیزونه ولګول شي یا داسې مشکلات رامنځته شي چې هیوادوال د فقر او د احتیاجۍ او د نورو مسایلو سره مخ شي. هاخوا یو شمیر لویدیز هیوادونه له قطر څخه غواړي چې له افغانستانه د دوی د اتباعو په ایستلو کې همکاري وکړي. قطر د کابل د نړیوال هوایي ډګر په فعالولو او له افغانستان سره د بشري مرستو په برخه کې هم د پام وړ ونډه لري چې د بهرنیو چارو وزیر یې له افغان چارواکو سره پرې خبرې کړي دي. قطر منځګړیتوب کې چې د طالبانو تازه ځوان رژیم سره اړیکو ته اړیکې ورسره ټینګې په دې کې هم دوی لویګیري کوي. علاوه د دې نه قطر د ځان دپاره هم کار کوي. افغانان له نوي حکومته غوښتنې لري ټول شموله او همشموله حکومت اعلان کړي تر څو په کې هر سړی خپل ځان ویني هغه قدرونه چې په هیواد کې دي له هغوی نه باید استفاده وشي. نیت راشي مو کاروبار هم ښه کېږي او موږ ډېرو ته خوشحاله یو، موږ دې ته راضي یو. نوې سرپرسته کابینه هڅه کوي چې له افغانستان سره د نړۍ د هیوادونو اړیکې عادي کړي او تمه لري چې هیوادونه به یې په رسمیت وپیژني. دا کابل له نړیوال هوایي ډګر څخه نن په رسمي توګه نړیوالې الوتنې پیل شوې. دا کابل د نړیوال هوایي ډګر مسؤلین وایي چې بهرنۍ الوتنې نن اسلام آباد ته د یوې الوتکې په الوتو پیل شوې. په دې الوتنې کې مسافر اسلام آباد ته تللي دي. دا هوایي ډګر مسؤلین وایي چې بهرنۍ الوتنې عادي شوې دي او په راتلونکو ورځو کې به له روسیې او ترکیې څخه هم څو الوتنې ترسره شي. د کابل د هوایي ډګر تخنیکي مسؤلین وایي چې دا تخنیکي سیستمونو رغول بشپړېدو ته نږدې شوي دي او په څو ورځو کې به رادار هم فعال شي. د کابل له نړیوال هوایي ډګره لومړۍ بهرنۍ الوتنه د دوشنبې په ورځ د پاکستان پلازمینې اسلام آباد ته ترسره شوه. د کابل هوایي ډګر مسؤلین وایي چې د پاکستان د پی آی شرکت په الوتکه کې 15 شپېته مسافر د کابل له نړیوال هوایي ډګره اسلام آباد ته ولاړل. د مسؤلینو په وینا له دې هوایي ډګره یوه بله الوتنه کې یو شمېر بهرنیان هم د امریکا په غوښتنه تللي دي. د پاکستان هیواد هم یو تعداد مسافر ورونه دلته بند پاتې ولو او یو تعداد افغانستان ولس مسافر هلته بند پاتې و چون سي نور له زمینی لارې مشکلات زیات ولو د هغو په بار بار غوښتنه باندې سي دا مشکل باید حل سي نو هغو ته په کتو سره پیایي یو تیاره راغله سي یو تعداد مسافر یې دلته راوړل او یو تعداد یې یوړل. د کابل د نړیوال هوایي ډګر مسؤلین وایي د یو شمیر میرمنو په ګډون یې د دې ډګر پخوانی کارکوونکي بیرته په دندو ګمارلی دي. د موږ له مشرانو د اجازې په صورت کې بیا یو تعداد هغه ښځینه کارکوونکو ته چې مخکې دلته کار کول ټولې نه دي راغلې ټولې به بیا سي عمارت اسلامي هم کومه فیصله د دوی د دندو په حق کې وکړي بیا به هغه وخت موږ ټول پرسونل راغواړو. د کابل د هوایي ډګر تخنیکي مسؤلین وایي چې د ډګر تخنیکي سیستمونه یې رغولي او په راتلونکو څو ورځو کې به رادار سیستم هم بیرته فعال کړي. د کابل د هوایي ډګر ټول متخصص کارکوونکي شپه او ورځ کار کوي تر څو د دې هوایي ډګر چارې بشپړې کړي. تاسې پوهیږئ چې د قطر او ترکیې تخنیکي ټیمونه راغلي دي او هڅه کوي تر څو د دې هوایي ډګر د رادار سیستم بیرته عادي حالات ته راوګرځوي. دا په داسې حال کې ده چې د کابل د نړیوال هوایي ډګر څخه د بهرنیانو او امریکایي پوځونو له وتلو وروسته دې ډګر ته د قطر، عربي متحده اماراتو، بحرین، پاکستان او قزاقستان په مرستو بار څو الوتنې وشوې. مسؤلین وایي چې په راتلونکو ورځو کې به له روسیې او ترکیې هم د کابل هوایي ډګر ته څو الوتنې وشي.
یو شمیر کابل کاریان د خپلو کورونو وسایل او توکي په لیلام پلوري. په دې شپو ورځو کې د هغو دوکانونو بازار تود دی چې دویم لس توکي پیري. کابل کاریان وایي چې د بې وزګارۍ له امله اړ دي چې د کور وسایل وپلوري. دوی له طالبانو غواړي چې خلکو ته د کار او کسب زمینه برابره کړي. د کابل په حضوري شمن کې د دویم لاس توکو بازار په دې ورځو کې د کور او پخلنځي په توکو ډک دی. یو شمیر کابل خاریان وایي چې د بیکاری او اقتصادي ستونزو له امله اړ شوي دي چې د کور وسایل وپلوري او ورځنۍ اړتیاوې پوره کړي. ډیری داسې توکي او وسایل هم پلور ته وړاندې شوي چې لږ استعمال شوي او د کورونو د ښکلا لپاره پیرل شوي، خو اوس د دویم لاس توکو په نوم لیلام ته وړاندې شوي دي. د طالبانو له واکمنېدو سره په افغانستان کې د کار او کسب فرصتونه کم شوي او د لومړنیو توکو بیې ختلي دي. ازی که مردم بیچاره او آواره شده، همگی آوردن اجناس خود به خاطر فروش، شاید خود به سرپنا ساختن به خاطر ازی که تحولاتی که در چند روز پیش آمد، همی باعث شد که قدر بیرو بار ازدام مردم است. په دې منځ کې داسې کسان هم شته چې له هېواده د کډوالۍ نیت لري او له همدې امله یې د کور وسایل لیلام کړي دي. د لیلامي توکو کاروباریان هم ډېر هغه کسان دي چې په دې بدلون کې یې دنده له لاسه ورکړې ده. سرنوشت دولت هم معلوم نیست. حالا مدت یک هفته میشه که نمیشه می کاروبار کنه فروشی رو شروع کردیم و مردم هم مجبور هستن. بسیاریش آلمان خود سودا میکنن که خارج برن و بسیاری ازیا که پول ندارن دمیج دمی کابل دی دمیج زندگی میکنن و از خاطر مجبوری آلمان خود سودا میکنن. دا په داسې حال کې ده چې ملګرو ملتونو ویره ښودلې چې د افغانستان نږدې 9 میلیارده پانګه کنګل شوي چې له امله به یې په افغانستان کې لوږه ډیره او ناورین به رامنځته شي. د روغتیا د نړیوال سازمان په مرستو بار الوتکه په مزار شریف کې د مولانا محمد جلال الدین بلخی په هوایي ډګر کې راکوزه شوه. مسئولین وایي چې په دې پاکستانی الوتکه کې 14 ټنه خوراکي او درمل توکي شامل و چې په اړو کسانو به وویشل شي. د بلخ ولایت سرپرست وایي چې د روغتیا د نړیوال سازمان په مرسته بار الوتکه د مولانا جلال الدین بلخی په هوایي ډګر کې کوزه شوې ده. مسئولین وایي چې د الوتکې 14 ټنه خوراکي توکي او درمل راوړي چې په اړو کسانو به وویشل شي. امارات اسلامی پلان شمی است که این مواد به مردم غریب بیچاره ما شما که روزگارشان سخت است و واقعا مستحق همکاری باشد، از طریق ریاست حوادث مواد غذایی از طریق زاکی است توزیع میشه و مواد طبی که از طریق ریاست صحت عامه باز شفاخانه ها و کلینیک ها که دوردست است و داخل شهر است مردم برش ضرورت دارد. په مزار شریف کې د پاکستان کونسل وایي چې پاکستان هیواد په دې مرسته د لیږد لپاره الوتکه چمتو کړي. د وایي چې پاکستان هڅه کوي چې نړیوال له افغانستان سره مرستې ته وهڅوي. مرستې او دا کومک په راتلونکو ورځو کې هم جاري وي او دا زموږ د ملک او زموږ د حکومت کمیټمنټ مینیفیسټیشن دی چې موږ په دې مشکل وخت کې د خپل افغانستان رونو او خویندو سره ولاړ یو او موږ انټرنیشنل کمیونټی هم ریکوست کوو چې هغه مخکې راشي. د بلخ ولایت سرپرست وایي چې په وارداتي توکو یې ګمرکي تعرفه کمه کړي چې د هراتانو له لارې لومړني توکي په ارزانه بیه د هیواد بازارونو ته ورسي. کوشش زیاته داشتیم چې راواز شوه همراهی ازبکستان کشور همسایه ما شما مجلس کردیم الحمدلله که حالا هم تجاره ما شما از او طریق مواد وارد میکنه او امارات اسلامی چیزی که ترحم و شفقتش بالای ملت مردمی خود است و ای است که در حساب گمرکات امارات اسلامی خیلی تخفیف کرده به خاطر ازی که همین موادهای کمک اولیه یه به قیمت خیلی ارزان به وطن ما شما وارد شد. دا په داسې حال کې ده چې په بلخ کې خلک د لومړنیو او سون توکو د بیو له لوړوالي شکایت کوي. طالبان وایي چې د توکو د وارداتو او د نړیوالو مرستو په مټ به دا ستونزه حل کړي. اوس هم لنډه د ماتر دمې وروسته بهرني خبرونه هم لرو. ملتیا بیا هم خراغ لاسته هم څو لنډ بهرني خبرونه.
د امریکا متحده ایالاتو پوز وای د هغه میزایل او ازموینه چې شمالي کوریا په تیرو دوه ورځو کې تر سره کړی د هیواد گاونډیانو او له هغه ورهخوا نور ته غواخ پیښ کړی دی. د امریکا د هند پاسیفیک قومندان په یو بیان کې ویل چې د شمالي کوریا دغه فعالیتونه د دې ښکارندوی کوي چې د هیواد پوزي پروګرام ته پراختیا ورکوي او په دې توګه خپل گاونډیان او نړیواله ټولنه غواخي. شمالي کوریا ویلي چې په تیرو دوه ورځو کې د کروز میزایل او ازموینې بریالی تر سره کړي او اټکل شوی دی چې د 1500 کیلومتر واټن هدفونه ایشتلی شي. پیونګ یانګ دغه نوی میزایل مهم استراتیژیکي وسلې بولي او وایي چې په دې سره د شمالي کوریا د مشر کیم جونګ اون هغه غوښتنه پوره شوې چې د هیواد د پوځي وړتیا پر لا زیاتېدو یې ټینګار کړی دی. د سومالیا د پارلمان غړي فوزیا یوسف اچ آدم د جمهوری ریاست مقام ته کاندیدا ده. هغه په سومالیا کې چې یو محافظه کار هیواد د لمړنۍ میرمن و چې د بهرنیو چارو وزیر او د صدر اعظم مرستیاله و، خو اوس یې د هیواد تر ټولو سترې څوکۍ ګټلو ته ملاتړ لري. په سومالیا کې چې ډیری وخت پکې میرمنې په رای اچونه کې د سړیو په پرتله څنډې ته کیږي، د پارلمان دا غړي وایي چې په دې ستونزو تر بل هر چا ښه خبره ده. میرمن آدم د ایچ پی خبری آژانس سره په مرکه کې ویلي چې د بهرنیو یو چارو په وزارت کې هم په دې خاطر چې دا یو میرمن و کار کول اسانه نه و، ځکه چې د وزارت ډیری مامورین نارینه و. په سومالیا کې د څه باندې دریو لسیزو نه وروسته د دې هیواد ګڼ شمېر میرمنې چې په بهرنیو هیوادونو کې زده کړې کړي د هیواد د بیا رغونې لپاره ستنې شوي دي، خو د دې ټولو پرمختګونو سره سره ګڼ شمېر خلک شک لري چې میرمن آدم به د جمهوري ریاست کې بریالی شي. په خپله میرمن فوزیا یوسف اچ آدم چې یوه کونډه ده او درې ماشومان لري وایي چې د جمهوري ریاست لپاره سیالی کول یې عبث نه دی او ارزښت لري. د اقتصاد له نړۍ مو هم خبرو ما تر لنډې دمې بیا هم کراغلاسته هم د اقتصاد له ډګره. د افغانستان خصوصي سکتور غړي په نړیوالې ټولنې او امریکا غږ کوي چې د افغانستان بانک کنګل شوې پیسې بیرته آزادې کړي. دوی وایي چې دا څه باندې 9 میلیارده ډالرو کې نږدې 3 میلیارده ډالر د خصوصي سکتور اړوند پیسې دي. دوی زیاتوي چې که چیرې دا پیسې بیرته آزادې نه شي نو په افغانستان کې به اقتصادي او انساني ناورین رامنځته شي. اسلام حجاب به په دې اړوند نور جزئیات راکړي. د سوداګرۍ او پانګونې خونې ته د هیواد د خصوصي سکتور د ټولو خونو غړي د دې لپاره راغلي تر څو د هغه ستونزو په هکله خپلې اندېښنې نړیوالې ټولنې ته ورسوي چې دوی ورسره لاس او ګریوان دي. دوی د امریکا له متحده ایالاتونو غوښتنه کوي چې د افغانستان بانک هغه پیسې آزادې کړي چې د طالبانو له راتګ سره په امریکا کې کنګل شوي دي. د خصوصي سکتور غړي وایي د دې پیسو له آزادېدو پرته افغانستان د یو مصرفي هیواد په توګه نشي کولی چې هیواد د مارکیټ کنټرول په لاس کې واخلي. تمام حساب ها تاجرانه کشور ما بسته است و نمیتنه که اضافه از یک چیزی معین استفاده کنه. ما جدا از جامعه جهانی از مملکت هایی که سرمایه افغانستان منجمد کرده خواهش کوزنی چې د افغانستان کنگل سوی سرمایه خلاص کی. په دې سرمایه کې د باغدار نیولې تر صادر کوونکو تاجر پوری د ټولو تاوان دی. د افغانستان د خصوصي سکتور د خونو د فدراسیون امرستیال بیا وایي چې له هغه ورځې چې دا پیسې بندې شوي نو د افغانستان بانکونو نه یو سنت ډالر هم بیرون ته د انتقال اجازه نه لري. دوی د امریکا له حکومت نه غوښتنه کوي چې د افغانستان د ملت دا پیسې آزادې کړي او افغانستان له اقتصادي بحران سره مخامخ نه کړي. هر نوع شرایط کې واداره اگر میگه که پولی سیاه نرن، پولی مواد مخدر نرن، پولی یک قماندان نرن، پولی یک کسی زورور نرن، ما حاضر هستیم تمام اسناد که میخواین دنیا. ما برش ثابت میسازیم که پولی تجار است. و ما به خاطر تجارتی روان میکنیم. مواد میخریم و پس مواد میریم برای شما اطمینان میدیم. تحت همی شرایط پولی ما را خلاص کنن. اگر این ماشین اقتصادی خدای نخواسته دوستا یک ما دو ما دیگه ادامه پیدا بکنن واقعا یک فاجعه میشن.
د افغانستان د صنایعو او قانونو او خونی مسولین هم وایي چې د امریکا لخوانه د افغانستان بانک د پیسو بندیدو له امله خصوصي سکتور په سیمه ایزه او نړیواله کچه د بانکي انتقالاتو له ستونزو سره مخ دي. د جهانی اصولو په فضا کې راشي حکومتونه زی و راضی، اما عوامو ته نور خلکو ته باید لکه الکوزی صاحب چې اشاره وکړه، موږ د نه غواړو چې د افغانستان حکومت ته دی یا نور ته دی سلا ورکړو، اما دی موږ هغه خپل پیسې خو له اقل په دې شکل باندې دی منجمد نه کو. په افغانستان کې ورونو نړیوالو ته زموږ د پیام دی یو ناورین را روان دی، ژمی را روان دی. د افغانستان د خصوصي بانکونو او د صرافانو د سرتاسري ټولنې غړي هم وایي چې د امریکا متحده ایالاتو لخوا د پیسو بندیدو د هیواد اقتصادي ماشین له ستونزو سره مخ کړی دی. امی پیسای یا ذخایر یا خزانه مردم افغانستان که در دنیا در هر جایی که کنگل شده یا فری شده، صدای ما سر تمام جامعه جهانی امی است که امی سرمایه مردم افغانستان، ملت افغانستان، ملت رنجیدی افغانستان هر چی زودتر پس و آزاد شوه. د اقتصادي چارو کارپوهان هم وایي که د نړیوال ټولنې لخوا د افغانستان بانک د 9 میلیارد ډالر آزاد نشي، نو ښایي افغانستان له یو انساني او اقتصادي ناورین سره مخامخ شي. خلک تمه لري چې د امنیت په ټینګېدو سره به اقتصادي فعالیتونه بیرته سم شي. دوی وایي چې که څه هم د ځینو محدودیتونو له امله یې کاروبار زیان لیدلی، خو تمه یې دا ده چې طالبان به وتوانیږي چې خلکو ته د کاروبار زمینه برابره کړي. ځینې هیوادوال د افغانستان اقتصادي وضعیت ماتیدونکی ګڼي او نړیوالې ټولنې نه د مرستې غوښتنه کوي. د خصوصي سکتور ځینې غړي په هیواد کې د اقتصادي فعالیتونو د منظم کیدو خبر ورکوي. قرار قرار د هیواد مارکیټونه او اقتصادي فعالیتونه د عادي کېدو په حال کې دي. خلک لا هم د کارونو او مزد د لاسته راوړلو لپاره اندېښنې لري. ځینې بیا په دې باور دي چې د افغانستان د نوي حکومت په جوړېدو او ثبات په راتلو سره ښایي په هیواد کې د اقتصادي فعالیتونو د پراخېدو او رامنځته کېدو زمینه برابره شي. کاروبار که آمده از وقتی که طالبا به حکومت آمدن کاروبار تغییرات آمده، خرید فروش بسیار کم شده، از 100-150% کم شده. کاروبار دیگه کم شده که حکومت تغییر کرد و دومی دیگه مردم ماش نداره، دفاتر بسته. ځینې هیوادوال بیا د دې خراب اقتصادي حالت نه اندېښنه لري او زیاتوي چې څو میاشتې کېږي چې دوی خپل معاشونه نه دي ترلاسه کړي، او زیاتوي چې لا هم نه ده څرګنده چې بیرته به خپلو دندو ته استانه شي او که نه. دوی له نړیوالې ټولنې نه له افغانستان سره د همکارۍ غوښتنه کوي. تشویش ما زمین اقتصاد ضعیف است. ما د کشورهای هم کسایی که توانمندی داشته باشند، کشورهای جامعه جهانی، ما از حقوق بشر از تقاضا میکنیم که کمک کنه برای مردم افغانستان. دلته بیا په کندهار کې خلک د طالبانو د حکومت په راتلو سره خوښي څرګندوي او زیاتوي چې سوداګرۍ او کارونه یې تر یوه بریده سم شوي، او زیاتوي چې ښایي ستونزې نورې هم حل شي. کارونه او سوداګري د غوړېدو په حال کې ده. اوس ټول تړلي مارکیټونه پرانستل شوي. هغه سوداګر چې د طالبانو سره ناستې کړي د هغوی له خبرو خورا زیات رضایت لري، او زیاتوي چې د پخواني حکومت کومې ستونزې چې پاتې وي طالبانو حل کړي دي. د نړیوال بانک د رپورټ په اساس افغانستان د سړي سر ناخالص تولیدات په کال 2020 کې 2000 ډالر ښودل شوی، او د بیکاری اکچه په تیر یوه لسیزه کې 11% ښودل شوی، او څه باندې 30% نفوس په 2020 کال کې د فقر تر کرخې لاندې ښودل شوی، خو په روان میلادي کال کې د پورتنیو مواردو ارقام تر اوسه نه دي نشر شوي. اوس هم د افغانیو په وړاندې د بهرنیو اسعارو بیه. یو امریکایی ډالر 15 افغانۍ 80 پوله، یو یورو 9.90 افغانۍ 80 پوله، د اماراتو یو درهم 22.50 افغانۍ 50 پوله، زر ایرانی تومان 3.15 افغانۍ 15 پوله، زر پاکستانی روپی 500 افغانۍ، او زر هندی روپی 1050 افغانۍ. دا سپورت له نړۍ مو په لنډو شیبو کې خبروم، بیا هم ملګرتیا غواړم. بیا هم ښه راغلاست. دا هم دا سپورت له نړۍ.
د افغانستان د سنوکر لوبغاړو د آسیا جام سیالیو په بریا سره پیل کړلې. د دې سیالیو په لومړۍ ورځ رئیس خان سینزی خپل دوه سیالان له قطر او لبنان څخه 4-0 پر وړاندې له ماتې سره مخ کړل. په دې سیالۍ کې د افغانستان په استازیتوب درې لوبغاړي ګډون کوي. دا سیالۍ په قطر هیواد کې د 6 هیوادونو د لوبغاړو په ګډون پیل شوې. د انګلیس د فوټبال د غوره لیګ سیالیو په څلورمې اونۍ کې لیورپول 3-0 پر وړاندې لیدز یونایټډ له ماتې سره مخ کړ، چې په دې بریا سره لیورپول له منچستر یونایټډ او چلسی څخه د انګلیس د غوره لیګ سیالیو په قطار کې 3 درجې وړاندې شو. همداراز لیدز یونایټډ د 2 امتیازونو په لرلو سره 18 مقام خپل کړل. بلخوا لیورپول په دې لیګ کې له میلان سره لوبه ترسره کوي. اوس هم د هوا د حالاتو وړاندوینه. که غواړی دا او نور مهم خبرونه وګوری او ولولی آریانا نیوز .اف او د آریانا نیوز نورې ټولنیزې پاڼې وڅاری.